بسم الله الرحمن الرحیم. هیله کوم چې ټول دوستان به ښه وي. راځو مایکروسافټ ایکسل ته او په ایکسل کې باندې انشاءالله نیو ټیب وایو چې هغه ته وایي ریویو ټیب. تیر ویډیوز کې موږ ډیټا ټیب کمپلیټ ویلې، دغه به انشاءالله ریویو ټیب سٹارټ کوو. ریویو به اول نوم باندې ځان پوه کړو چې آیا ریویو څه ته ویلی شي. ریویو وایي دوباره کتلو ته. تاسو به لیدلی وي په کرکټ میچز کې چې کله یو کس آوټ شي او هغه فار ایگزامپل ریویو واخلي، نو هغه به دوباره کتل کیږي چې آیا دغه آوټ دی که آوټ نه دی. نو همدغه شان ستاسو د مایند دپاره ما د اگزامپل درکړو. ور یو موږ سره ویو دی، ویو مطلب کتل، یو موږ سره ریویو دی، ریویو مطلب دوباره کتل. صحیح شوه؟ to see again. او بل موږ سره پریویو دی، پریویو مطلب مخکې د مخکې نه کتل. صحیح شوه؟ ریویو موږ سره داسې یو ټیپ دی چې کله موږ یو کتاب ولیکو، څه لیکئ وکړو او موږ غواړو چې د هغه سپیلنګ چیک کړو، نو موږ راځو ریویو ټیپ ته. په دې کې موږ د پروفینګ ګروپ څخه استفاده کوو. په ریویو ټیپ کې موږ سره مختلف قسم ګروپونه دي، لایک پروفینګ ګروپ، لینګویج ګروپ، کمنټس ګروپ اینډ چینجز ګروپ. نن به انشاءالله موږ پروفینګ او لینګویج دوه ګروپونه وایو. پروفینګ نوم باندې باید اول ځان پوه کړو چې آیا پروفینګ څه ته ویلی شي او لینګویج څه ته ویلی شي. پروفینګ وایي ثبوت ته. صحیح شوه؟ او لینګویج وایي ژبې ته. پروفینګ کې موږ سره اول کمانډ سپیلنګ دی، دویم ریسرچ دی، دریم تیزارس دی او په لینګویج کول موږ سره ترانسلیټ دی. صحیح شوه؟ یا ساتئ ملګرو چې مایکروسافټ ایکسل دا موږ سره ورډ پروسیسر پروګرام نه دی. ورډ پروسیسر پروګرام موږ سره دا نه دی. ورډ پروسیسر هغه پروګرامونه دي چې کوم سپیلنګ او ګرامر چیک کوي. صحیح شوه؟ چې کوم سپیلنګ او ګرامر چیک کوي. نو د دې اگزامپل څه شی راتللی شي؟ د دې اگزامپل راتللی شي مایکروسافټ ورډ. خو ایکسل چې دی هغه ایکسل از ناٹ ورډ پروسیسر پروګرام. صحیح ده؟ ورډ پروسیسر مطلب دا دی چې مایکروسافټ ایکسل کې صرف سپیلنګ چیک کیږي خو ګرامر په دې کې نه چیک کیږي. صحیح ده که نه؟ لایک فار ایگزامپل لیکم چې هی آر ا بوای، نو دا په دې کې نه چیک کیږي. سپیلنګ ته زه راځم، یس کلیک کوم، نو ماته وایي چې د سپیلنګ چیک از کمپلیټ فور د انټایر شیټ، مطلب په دې شیټ کې هیڅ غلطي نشته. که زه راشم مایکروسافټ ورډ ته او په دې کې زه ولیکم چې هی آر ا بوای. صحیح ده؟ او زه رالم F7 ما پریس کو، نو ماته وایي چې سبجیکټ ورب اګریمنټ. دې کې د ګرامر غلطي ده چې آر دی، د آر په ځای از لیکل پکار دي. زه راځم چینج باندې کلیک کوم، دا موږ سره اوس کمپلیټ شو. صحیح ده که نه؟ نو دې نه مطلب دا شو چې مایکروسافټ ایکسل دا ورډ پروسیسر پروګرام نه دی. که فار ایگزامپل زه یو غلطي وکړم چې بک ما دغه شان ولیکو او زه راځم سپیلنګ باندې کلیک کوم، دغه میسج ماته ځکه راکوي چې زه لاندې ولاړ یم او د لاندې سیل څخه بره سیلونو کې هم څه ډیټا موجود ده. نو ماته ځکه ولیکي چې do you want to continue checking at the beginning of this sheet. ته غواړې چې دا د beginning نه سټارټ والی؟ زه ورته وایم او یس. ماته وایي چې دا بک دغه شان نه لیکل کېږي، دا سجیشن موجود دي، دغه شان دی، دغه شان دی، دغه شان دی، کوم شان ته غواړې؟ زه ورته وایم دغه شان دی، بس دا موږ ته چینج کا، دا موږ ته چینج کا. صحیح شوه؟ مطلب دا شو چې په مایکروسافټ ایکسل کې چې کله د دې په مین ډکشنري کې څه ورډز موجود نه وي، هغه موږ ته غلط حسابوي. یا ساتئ ملګرو چې مایکروسافټ ایکسل کې دوه ډوله ډکشنري دي، چې یو ته مین ډکشنري ویلی شي او بل ته کسټم ډکشنري ویلی شي. مین مطلب دا دی چې د مایکروسافټ ایکسل خپله ډکشنري چې کوم د کمپني څخه ورسره راغلې ده، او کسټم ډکشنري مطلب دا دی چې زه څه ورډزونه دې کې ایډ کوم په خپله خوښه باندې، چې دا موږ ته په آینده کې غلط حساب نه کړي. همدغه شان زه راځم، دا غلطیانې ما ورته وکړلې، دلته ودرېږم، بس سپیلنګ باندې کلیک کوم، ماته وایي چې دا غلط دی، دا باید دغه شان وي، دا شان وي، دا شان وي. دې کې موږ سره دغه موجود دي چې ignore once, ignore all, add to dictionary, change all, add to correct, options, dictionary language, undo last and cancel. ښه، دې کې موږ سره اول کمانډ هغه ignore once دی. تاسو ته یاد شي دا موږ مایکروسافټ ورډ کې فول ډیټیل سره ویلي دي، خو بیا هم زه تاسو ته یو ریویو ورباندې اخلم. اګنور ونس مطلب دا دی چې ما دغه لغت لیکلی دی او د دغه یو نه تیر شه، دا صحیح دی، دغه یو نه تیر شه، مین ډکشنري کې نه دی موجود، بلکې زما د ذهن دا صحیح دی. لایک فار ایگزامپل یو نیم وي که نه
فار ایگزامپل یو نیم دی یونس او زه رالم سپیلنګ اینډ ګرامر ته نو ما ته وایي چې یونس هم په دې کې لکه چې ایډ دی زما څومره خیال دی ته راشم سپیلنګ اینډ ګرامر ته ښه یونس پکې نه دی ایډ اګنور ونس مطلب دا شو چې دغه یو ځل ما یونس لیکلی دی دغه یو نه تیر شه ستاسو ډکشنري کې نشته دی نه زما ډکشنري کې شته دی خو په دغه شیټ کې د دې څخه تیر شه دا ماته په غلطۍ کې مه حسابوه اګنور ونس که دغه ما بار بار لیکلی وي اګنور آل ټولو نه تیر شه اډ ټو ډکشنري دا موږ سره په مین ډکشنري کې نه دی موجود زه غواړم چې کسټم ډکشنري کې اډ کما اډ ټو ډکشنري باندې به زه کلیک چینج مطلب دا دی چې دغه یو دی ته چینج کا که ما دا یو لیکلی وي که دغه شان ما ASDFAS دغه ما بار بار لیکلی وي بار بار ما لیکلی وي یو ځای نو دغه ټول ما ته چینج کا دی یو ته اټو کریکټ مطلب دا دی چې ما همیشه دغه شان لیکلی وي دا ما ته سفیس ته چینج کوه لایک فار ایگزامپل تاسو یو ایگزامپل درکم ګورئ زلته راځم زه فار ایگزامپل بوک دغه شان لیکم مانه غلطیږي صحیح شوه او زه رالم سپیلنګ ته زه ورته یم چې دا زه همیشه دغه شان لیکم دا ماته چینج کوه دی یو ته صحیح شوه اټو کریکټ باندې به زه کلیک کوم دا مې یس کلیک کړو دا مې اوکې کلیک اوس که زه راځم فار ایگزامپل دغه شان لیکم دا ورته همیشه چینج کېږي که زه فار ایگزامپل راشم دغه شان لیکم دا به راته نه چینج کېږي دا راته ولې چینج نه شو ځکه چې کله ما دا اټو کریکټ کاوه نو په هغه ټایم کې دا بي کیپیټل وه نو زه به اوس راشم سپیلنګ ته یس ته او دې کې به هم ورته والم چې اټو کریکټ اوکې اوس که تاسو راشئ موږ دغه شان ولیکئ دا به هم چینج کېږي دغه شان لیکئ دا به هم چینج کېږي صحیح ده که نه بیا زه رالم بل موږ سره په دې کې څه شی دی انډو لاست ځکه فار ایگزامپل راشم هلته مې بله غلطي هم کړې ده زه ورته یم چې دغه ماته دې ته چینج کا خو زه ورته یم چې نه هغه چینج کول نه په کار انډو لاست باندې به تاسو کلیک کوئ بل موږ سره ډکشنري لینګویج دی یا موږ سره یو اس دی بل موږ سره یو کې والا ده همدغه شان چې د هر یو لینګویج ډکشنري تاسو چې کول غواړئ هغه تاسو به ورته انتخاب کوئ خو زه راځم تاسو یو اگزامپل در کوم یو اس او یو کې باره کې یو موږ سره کلر دی چې دا موږ سره یو اس ای والا دی او یو موږ سره کلر په دې شکل باندې دی دا موږ سره یو کې والا دی یونایټډ کینګډم دلته راځم سپیلنګ ته یس چینج یس اوکې او زه ورته چې فار ایگزامپل دغه هم غلطي کې راته حساب کا ګوره که تاسو ورته وګورئ د موږ سره یو اس انتخاب شوی دی خو موږ ته یو کې والا غلط کړ ځکه چې ما ورته ویل چې اوس ماته یو اس والا اپلای کا خو زه ورته ویم چې نه ما ته یو کې والا اپلای کا اوکې اوس په ما ته هغه برنۍ غلط کړي ګورئ ورته سپیلنګ اینډ ګرامر تاسو وګورئ دې ما ته غلط کړ بل موږ سره آپشن موجود دي دې کې موږ سره کسټم ډکشنري په دې ځای کې موجود ده ایډیټ ور لیست راځم دې ځای کې موږ سره موجود دي چې کوم موږ ځان سره ایډ کړي دي کلوز اینډ کلوز صحیح ده که نه نیکسټ موږ سره په دې ځای کې ریسرچ دی کسټم ډکشنري دا ټول موږ ویلي دي صحیح ده خو هغه آپشنز چې کوم دي هغه به انشاءالله د ټیبونو په آخر کې وایو لکه څرنګه چې موږ مایکروسافټ ورډ کې ویلي یا موږ سره په دې کې ریسرچ دی چې د دې شاکټ آلټ پلس کلیک دی بل موږ سره تجارت دی ریسرچ موږ ته ریسرچینګ کوي صحیح شوه ګوره صحیح لیکلي دي open the research task pane to search through reference materials such as dictionaries encyclopedias and translation services research کې موږ دا آنلاین کنیکټ کوي دا موږ ته آنلاین معلومات راکوي خو تیزارس موږ ته د مین ډکشنري څخه سینونیمز راته راکوي فار ایگزامپل زه راشم او زه ورته ویم چې کمپیوټر راته معرفي کا بس دا د ګو باندې به کلیک کوم نو دا به ما ته د ټولو بکونو څخه معلومات راته راکړي او که تاسو راځئ دغه ټرانسلیشن هم په دې ځای کې موجود دی دغه صحیح شو که نو یو اس څخه فرنچ ته نورو ژبو ته صحیح او که تاسو فار ایگزامپل راشئ تیزارس ته راشئ نو تیزارس کې موږ سره بیا هغه ټرانسلیشن وغیره خبر موږ سره په دې ځای کې نشته که زه ورته چې فار ایگزامپل دغه پروسیسر زموږ په کار دی دې باندې به کلیک کړئ دا بلته انزرټ ورته والی دلته ودرېږه فار ایگزامپل سی پی یو دی په کار ده بس انزرټ یې دلته برته راشي بل موږ سره په دې ځای کې ټرانسلیټ دی ټرانسلیټ مطلب دا دی چې تاسو صرف ټرانسلیشن کول غواړئ د یو اس څخه فرنچ ته یا نورو ژبو ته سپینش ورته والی دغه ټول تاسو ته راغله چې آیا کمپیوټر څه معنا ورکوي که زه ورته یم چې فار ایگزامپل سی پی یو څه معنا ورکوي انټر مې پریس کړو نو ما ته چې سینټرل پروسیسینګ یونټ او دغه په دې ژبه کې معلومات دي دا کنټرول سی کا ته راشه کنټرول وي سره ته پیسټ کا صحیح ده که نه هیله کوم چې د ریویو ټیپ مطلب باندې به پوه شوي یاستئ دغه فرست اینډ سیکنډ ګروپ باندې
چې کله تاسو یو کتاب ولیکئ د هغه کتاب د لیکلو څخه وروسته تاسو هغه سپیلنګ او ګرامر چک کوئ. فار ایگزامپل بعضې ملګرو هغه سپیډ تیز وي، هغو نیم دغه شان لیکل کېږي، خو هغه نیم په ځای هغو دغه شان نیم لیکي. صحیح شوه؟ نو دغه شان غلطیانو د کتلو دپاره بیا تاسو راځئ ریویو ټیب ته او په دې کې تاسو سپیلنګ باندې کلیک کوئ. لکه دې دپاره زه راځم تاسو ته یو اګزامپل در کوم. لایک دا یو بوک دی چې دا موږ مخکې لیکلی دی. نو دې دپاره تاسو راځئ فار ایگزامپل ریویو ټیب ته سپیلنګ باندې تاسو کلیک کوئ. زه ورته یم چې ریمینینګس دغه شان نه دی، دغه شان دی. فار ایگزامپل ریمینینګ زه ورته یم چې دا ایټ ډکشنري کا. صحیح شوه؟ دا هم ایټ ډکشنري کا، دا هم ایټ ډکشنري کا، دا هم صحیح دی. دا ماته وایي چې پلس دیس ون دا هم ایټ ډکشنري کا، دا هم صحیح دی، دا هم صحیح دی. دا راته چې وی آر دغه شان نه دی، دغه شان لیکل کېږي. به زه ورته یم چې دا راته چینج کا. که ډېر وي نو چینج آل به ورته والی. پاور پوینټ دغه شان نه دی، دغه شان دی. چینج آل که چې څومره هم ما دغه شان لیکلي هغه راته چینج کا. دا مې څومره هم دغه شان لیکلي وي دا راته ټول چینج کا. دا به اوس ټول مکمل شي، خو دې ته به تاسو خیال کوئ. صحیح ده؟ ورسره ته ورکړي. Do you want to continue checking at the beginning? Yes. ورته چې بیا هم شروع وکړه. The spelling check is complete for the entire sheet. وایي دې کې نور هېڅ غلطي نشته دی. صحیح شوه؟ نو همدغه شان تاسو به په ځیر ورته ګورئ چې څه غلطیانې پکې وي، څه مسټیک پکې وي، نو هغه به ستاسو د ذهن مطابق هغه صحیح کېږي. هیله کوم چې په دې ویډیو باندې پوه شوي یاست. دا موږ سره په ریویو ټیب کې پروفینګ ان لینګویج 2 ګروپس، نیکسټ به انشاءالله کمنټس ګروپ وایو.